پاتښتې ویلی سي زر کوي د ډلې ټولو کسانو واوري هغه تښتي له دې ځای نه باید ونوځي له دې سیمې نه باید ونه تښتي دا چې ځمکې ته م سترګې پټې کړي زه هېڅ خبرې نه کوم ځمکې ته دې ستا ورور سترګې پټې کړې دي دا چې ورور دې دلته نشته نو کینه خبرې وکړه څه چې په ځمکه کرې سازمان تا ته د هغې پیسې درکوي د هغو ټولو حاصلاتو پیسې دې واخله ښکاره ده چې ځمکه کې څه کری د کوکنارو کرل منع دي ګوره هاکه وروره د دولت قانون موږ پرې څاړه لري په اسلام کې هم د مخدره توکو کرل حرام دي همداسې نه دی سام اما رښتیا وایې د مخدره توکو کرل حرام دي دولت زموږ خپل دولت دی څه چې دولت قانون وي هغه زموږ قانون هم دی مونږ دولت قانون منو تاسو کسان په زوره په ګناه اخته کوئ هغه په اصل کې دومره حرام نه دی یعنې سمه سمه ده په هېڅ کې شهر کې له هغه نه پیره کې پخه غلی شئ یوه شېبه صبر وکئ بله بلوک دی قومندان سره خبرې کوم ستونزه دې ماته ووایا ته قومندان څه کوې بوډا آرام اوسې غل مغل مه کوئ آرام اوسئ ریشو له هغه نه مو څه غوښتل څه ګناه یې کړې وه آرام اوسئ تاسو له خدای څخه نه ډارېږئ له ریشو نه مو څه غوښتل هغه زیاته یې وکړه غوښتلې چې موږ عسکر ته په لاس کې ورکړي ما هم ورته خپله سزا ورکړه د خاینانو پایله مرګ دی ستاسې په زړه کې هېڅ رحم نشته خدای به تاسې ټولو ته سزا درکړي موږ ستاسې دوستان یو موږ تاسې ته زیان نه رسوو خو که موږ څوک عسکرو ته په لاس ورکوي سزا یې مرګ دی کماقلانو ماته وګورئ وګورئ سازمان هره ورځ ستاسو لپاره کار کوي سازمان کار کوي خلکو ته پیسې ګڼي ګورئ کماقلانو دا بنډل بنډل پیسې ستاسو لپاره دی ټولې ستاسو لپاره دی زه تاسو ته یوه ټوټه ځمکه هم نه درکوم پوه شوئ واخله کنه سازمکې ته دا پیسې بسنه نه کوي واخله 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 تاسې نه اخلئ مهرباني وکئ واخلئ یې موږ چې اوړي کې ځمکو کې کار کوو او څاڅکي خولې تویوو د حاصلاتو نه پیسې لاسته راوړو دا پیسې له هغو نه خوږې نه دي پیسې دې بل چا ته ورکړه چېرته لاړئ دلته راشئ کماقلانو داسه دی موږ داسې سهالات ته ورسېدو آزادی دا ستا پیسې ځمکه او جایداد دا ستا چې موږ ورپسې دومره ګرځو دا تاسې چې ورپسې ګرځې سمه ده خو زه ولې ورپسې ګرځم وای مورې موږ خپل ځان پلورلی دی داسې څوک کوې او زه دوی نیسم ټوله ته کماقل کماقل وایم ته د دې کماقل خبرو ته وګوره هغوی خپلې خولې تویوي خو نه د یارې پیسې یې نه اخلئ که زه د هغوی پر ځای به اخیستلی مې یم آفرین دی په تاسو افسوس دی په موږ او والله چې دا د کېدلو کار نه دی افسوس دی افسوس خیرت دی سندرا خیرت دی سندرا موږ مهمې خبرې کوو روژدا ویکای څوک مو مخه نیسي روژدا خپل کار کوه بې شرمې ښځې دا مهمه خبره څه ده سندرا زه یې ونچلې لټوم له نن نه پنځلس کاله وړاندې دې ونجا سیمه کې لیلیا سوځېدلې وه په هغه اور کې یوه درې کلنه یا څلور کلنه چلې ورکه شوې وه نوم یې جیدا ده خلک وایي چې دا جلۍ سازمان تښتولې ده دا چې اوس دا جلۍ چیرته ده غواړم چې په دې اړه پوه شم دا جلۍ څوک ده ته ولې غواړې چې ویې وژنې ته وژونکي انسانه نه یې وژل له کومه شول ښه پوه شوې بارانه دا جلی باید ووژل شي خو باید د خپل رور په خوا کې ووژل شي دا یوه پټه دنده ده زه یې نشم ویلی
زه مجبوره یم چې دا جلی پیدا کم. شیار خو پیژنې، د تیرو وختونو خبر دی، له تا سره مرسته کولی شي. ژوندی اوسی. هغه بیا څه شي پسې ګرځي؟ پرېږدی چې هر څه کوي. موږ باید هغه رسیلا ګیر پیدا کړو. ژه پام کوه چې ساړه دې ونه شي. تمې ماښام ته به کارې د چرګانو سیالۍ ده. که ودې ګټله نو ډېر ښه کار به وشي. زه تا ته د دې غوندې یو بل سرجا کټ هم ګنډمه. والله چې تا سره به ډېر ښه ښکاره شي. شیاره اګیر قومندانه، ته څه کوې؟ زه دې وډار کړم. پیسې راکه بی شرفه. پیسې ښه خیر کې خدایا. د څه شي پیسې؟ ما ته وګوره، څوک چې د بانک نه پیسې هم اخلي یو ځل بانک ته خبر ورکوي. ډېرې خبرې مه کوه. ګوره، سازمان غواړي چې له ما نه لونتا وکړي. که هغوی ما ونیسي پوه شه چې ته هم تبا کېږي. ته دا ته څه وایې اګیر قومندانه؟ ګوره، زه مېرمنه او ماشومان لرم، چرګان هم لرم. غلی شه. ګوره، کومه تېروتنه ونه کړې، په پیسو زه د پولې نه اخوا تېرېږم. د یو څه وخت لپاره هم دلته یم. تا ته څه وایې؟ ته لیوالې شوایې؟ په تا څه شوي دي؟ بلوک دلته دی، زموږ خولې ته نږدې دی. ښه ده، زمون کسان دلته نشي راتللی. دا په ما څه مصیبت راغی؟ اګیر قومندانه، ته ما له سازمان او حمله اسکارو سره په مصیبت اخته کوې. خبرې مه کوه تر څو چې باریوان راځي، زه ځان پټوم. حالا در کوه، مخکشه جلۍ، مخکشه. صبر وکړه ګرانه، مه ډارېږه، مه ډارېږه. دا ته څه کوې اګیر قومندانه؟ مخکشه. ما وبخم همیشه، هغوی موږ یو بل ته نږدې نه پرېږدي. دا کار نه کېږي. زموږ نصیب کې یو بل سره واده کول نشته. ما تر ټولو لویه تېروتنه په لومړۍ ورځو کې وکړه چې په دوی مې باور وکړ. ته ځان په دې کار کې مخکېله وم همیشه. عسکري دې خلاصېږي، ترخیص دې واخله، خپل کور ته لاړ شه. هلته به تا ته یوه پاکه جلۍ پیدا شي، له هغې سره واده وکړه، ځان ته کورنۍ جوړه کړه. ما هم هېره کړم همیشه. خیر دې زما خبره ومنه. مونږ یوه پریکړه کړې وه باریوان، له یو بل سره مو ژمنه کړې وه نور نو بیرته ګرځېدل نه کېږي. نه کېږي باریوان، نه کېږي. قومندان صاحب، دوا مرکا جلیلا هغه ډلګۍ مشرې خوشې کړی. هر ځای کې ما پسې ګرځي، نور کسان هم ورسره دي. داسې ښکار لکه چې ما ختموي. ښکاره شو چې په دې کار کې لوړ پوړي چارواکي لاس لري. پام کوه چې نښته ونه کړې. یو ډاډمن ځای کې ځان پټ کړه. موږ په لاره کې یو، سم راسته ته درځو. موږ ته یوازې نه پرېږدو، اندېښنه مه کوه. مه راځه قومندان صاحب، ما او تا دواړه تبا کوي. مه راځه، موږ په دې لاره کې یو ځای له سر نه تېر شوي یو. غم او خوشحالۍ مو یو ځای په منځ کې ویشلې. موږ کله ملګري یوازې پرېږي چې اوسې پرېږدو؟ ته ما ته خپل ځای راوښیا. حق دې وبخښه قومندان صاحب. جلیلا، داسې مه کوه. لارا کې تلاشي ده. ودرېږه، ودرېږه. کولای شئ چې لاړ شئ؟ ژوندی اوسې زمریا. خیرات دی، څه خبره ده؟ قومندان صاحب، سیمه کې عملیات روان دي. د امنیتي ګواښ له امله سیمې ته د عسکرو دننه کېدل منع دي. پوه شوم، ډارګی مه شه. قومندان صاحب، هر څوک سیمې ته ځي، یوازې موږ ته اجازه را نه کړه. څه وکړو قومندان صاحب؟ عسکرو سره تلل منع شوي دي افسره. د عسکرو سره تلل منع دي، موږ قومندان یوازې پرېږدو. لاره بنده ده،
همدل تا پاته شای زی آوازه زم مک هم درسر زخمندان سیب امرم پر زی که قماندان سیب چیر تباوی، هغه رزیل پیدا کئی، ټول ځایونه ولټوئ ته دلته څه کوې ځه لاړ شه هغه رزیل ولټوه امر دی پر ځای کیږي رزیله ډلګی مشر هو ډلګی مشر ما خو پیژنې زه په تا هېڅ زړه نه سوځوم اوس نو کرا کرا موټر خواته لاړ شه مخکې شه مخکې شه دروازه خلاصه کن لده زینه زو باریوان تروسه نظر آغلی نه گی قماندانه سالو رو خواهو تا پام کوای پلارا ما پریده چی لارا شما سلو تیجای زما پلارا غلش جلائی ها الله الله آقا آگیر قماندانا ودرگا لساره هوا نمل کیگو گورا دا جلی مل کیگی گورا کوتا که وکینو حال تا هوا گرما دا ساما دا نا به شرفا هم دلتا پاتی کیگو ساما دا او با گوره چه چه حالت سر مخ کیگی خواه خواه چه دلتا پاتی کیگی یا دانه نزی زه کوتی تا زمان رو را خبال زن که ده که نه سامدا تو والی دست غصه کیگی آگیره حرکت مکوا خپل ځای کې کینا خبری مکوا دست دی دست سردی غندی آرام کینا کانونو پده سردی والم خواه سامدا سامدا آرام کینم شیر آقا کم کس را آقای شیر دا خو سندرا میرمانا دا رزا چیزو آقا باران قماندان را لگلی دا که آقا تاو گوری زهم تبا کیگم آقا پام کوا د باندې ونه وځې نه لا لا ته لیونه شوی ګرانه نشه کېدلی کور زما دی که هغه جلی عسکر ووینې موږ ته مصیبت پیدا کیږي بې شرفه که تا کومه تېروتنه وکړه په دې سر دې ولم داسې څنګه کېدای شي هغه رخصت هم زه بېرته راځم دا دی راغلم اغلې راغلم اغلې په خیر راغلې په خیر راغلې ستړې مشې دا کوم بات ته دې خو راوستې اغلې شر هغه زه ون جلی لټوم باران را ویل چې تر سر مرسته کولی شي هغه جلی څوک ده د هغې نوم څه دی کاته شه د دې کور نه مې کورنۍ خبره نه ده ته څنګه خبر شوې داسې ښکاري چې تازه نه یې پېژندلی زه په دې پوهېږم چې ستا په بټوه کې کوم ډول پیسې دي او ته کوم ډول قیمتي عطر استعمالوې رزیله بې شرفه مخکې شه اوس نو دا راته ووایه چې دا ډګروال څوک دی ووایه چې زه څنګه کولی شم هغه پیدا کړم نه پوهېږم حال ووایه زه څنګه کولی شم چې د هېواد هغه لوی خاین ته ځان ورسوم نه پوهېږم ووایه حال ووایه ته هغه ته یې څه هم نشي ویلی ډلګی مشره خو که وغواړې هغه تا ختمولی شي ډلګی مشره زه تا ته د چا خبرې اوروم مخابره کې خبرې وکړه جلیله زویا پلاره زما پلار ته څه مه وایئ دا چې ستا پلار ته څه ونه وایو تا پورې اړه لري بې شرفانو د دوی خبرې مه اوره زویا پام کوه چې تسلیم نه شي وخت نه لرې جلیله تاسې باید زما پلار سره کار ونه لرئ
پاسېږه ما ته باید یو نقل راکړې بې شرفه هغه رزیل ته دې رسېدو یو نقل راکړه دا جنګ اوس نوی پیلېږي سوزې دلی لیلیا سوزې دلی لیلیا سوزې ها په یاد مې ناراضي خو یو کس ته ښایي په یاد وي څوک ولسوالۍ کې ماهوم اسګرشته هغه تقاعد دی هغه د سیمې په اړه په هر څه پوهېږي هغه پوهېږي پوهېږي خو له پیسو سره مینه لري پیسې مهمې نه دي ښه داسې ده ښه ده هغه ته پیسې ویسه هغه تا ته وایي چې دا جلۍ څوک ده چېرته ده ګوره ماهوم اسګر پیسې ژوندی اوسې شی راغه ځانو تا ته خدمت کول ویاړ دي سندرا مهرباني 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 هر کله راشه مهرباني په مخه دي ښه په مخه دي ښه هغه ته غوښتل هغه تا سره کار نه درلوده ګوره اگر قومندانه زه باید هم دا اوس زر ولسوالۍ ته لاړ شم چېرته ځې ګوره قومندانه که مې ووژنې که مې وولې بیا هم نه پاتې کېږم مخکې له دې چې هغه ورسېږي زه باید هلته لاړ شم رښتیا وایې باریوان کلی ته دینه نکیږي قومندانه خپل په هیګي به شرفه ته چیرته ځې اسکر اور سره شته دي نه یوازې دا ګیر قومندانه ښه ده یو کس هغه وڅارئ پوه شم قومندانه صاحب راشه دا خلاص کا خلاص کا واسه کا زرکوا لرشا ما سره کار مال رډلګې مشره ما هغه سن د لیدلې نه پیژنم خیر دی ما وبخه ولا چې په تنه پويګم ته باید حال وای ډلګې مشره ته باید هغه ډګر والد دې رسو د لار ما ته وخی درته وای په تنه پويګم حال وایا کنه نو زه ته هم دې کول کې واښنه زه په سم نه پويګم ډلګې مشره ته یې رزل ډګر والا زما د ختمولو لپاره ثبوتونه لټپې پوهېږم د غومبو سزاله کې لرګی مو وهه هغه زاله سوزوم هغه لیک اوس ښکاره شو البته چې نور ثبوتونه هم شته داسې کوم لیک نشته جلیله دا ستا وهم دی که غواړې له څارنواله پوښتنه وکړه هغه لیک د لمانځه وړی دی بې شرفه خو ما هېڅکله لمانځه نشه وړی اوړه اخلو ته پیر کی په خوی ورینداره رښتیا وای په یاد مې ناراضي چا وویل ورور مې ورور دی دا سه وای لکه چورور دی وی هغه ستا خوند دی هغه سره به ته یو ځای ژوند ولرې یا ته مې ناراضي چې ته سوکیا ما هر سره ته به معنا دی مخه فکیږه زه هر څه ته په یاد راولم ته اوس هم دلته پتا ماشا زوړ اخلم زر به تر ازم سمدا
تا یو ډیر خوشاله ژوند درلود ستا ژوند هغه لومړي برید من خراب کړ بازای لیلا حال ووایا یا ډګر والدا دې رسېدلو لاره وخیا یا هم مرشا نه پوهېږم نه پوهېږم داسې مه کوه ډلګۍ مشره خیر دی مه کوه وروستي ځل لپاره درنه پوښتنه کوم هغه رازیل چېرته اوسېږي حال ووایه بې شرفه نه پوهېږم هېڅوک نه پوهېږي ته له هغه سره نشي لیدلی ښه نو خوښه دې سمه ده سمه ده سمه ده سمه ده صبر وکړه صبر وکړه یو کس شته چې زما اړیکې له هغه سره ټینګوي هغه پوهېږي هغه څوک دی هلو وایه یوه ښځه څوک ده بې شرفه څوک ده نوم یې څه شی دی چېرته ژوند کوي نه پوهېږم ځانګړی نوم یې اعلان دی همدومره پوهېږم په بل څه نه پوهېږم باور وکړه ډلګۍ مشره قسم خورم نه پوهېږم ژوند مې ولې تباه او برباد دی زیلان ته څه کوې وریندارې ومې غوښتل چې هغه ووژنم خو ومې نشو کړی هغه لومړي بریدمن زما ژوند نه دی خراب کړی هماغه دی غچ اخیستل ته بیړه مه کوه وخت یې رارسېږي وریندارې لږ نور هم صبر وکړه سمه ده راځه خواونه کلا بندای استاد سمر صدای وایا به شرفا سلور خواونه کلا بند شو وای تسلیم شه زستا غنده به غیرت نشم تسلیم دلای که غیرت لري میدان تر اوزا راشه ما ژوند دی ونی سره زیلا
دلته د قماندان د وژلو لپاره راغلی یم. که تا زما مخه ونیوله مور دې نه ګڼم، وژنم دې. ما وبښه مورې، ما د تا سره ډېر زیاتی کړی دی. گورا مور ته به دې ووایې چې له ما سره وادې وکړي، پوه شوې؟ سمه ده جلۍ، ته ولې غلې یې؟ ته هر څوک وایې پلاره، نجله مور مې دې هم ووایې چې رښتیا وایې. امیر قوماندانه، عسکر کلته دننه کېږي. هغه عسکر ونیسئ. غلې شه جلۍ. زرکوی زرکوی پام کوا چې لاغه ځای روغونه وزي. امر په ځای قومندان صاحب، دازي ازادي دي. دازه بنده کوي. صبر وکړئ، دازه مه کوئ. زه د هغه قومندان یم، زه له هغه سره خبرې کوم. خبرې وکړه، ورته ووایه چې تسلیم شي. جلیله قومندان صاحب، خیر دی؟ تاسې په دې کې کار مه لرئ. جلیله تسلیم شه، دوی ته وژنې. که تسلیم هم شم بیا هم وژل کېږم قومندان صاحب. هغه رزیل ما ژوندی نه پرېږدي. زه جانه مې بښنه وغوښته، د هغه رزیل شان مه پرېږده. سزا یې خامخا ورکړه. جلیله، جلیله ما ته غوږ شه. جلیله لومړی بریدمنه، له دې ځای نه لاړ شه. خوشې مه کوئ، لاړ شه. قومندان صاحب مې خوشې کوئ. جلیله، جلیله تسلیم شه. لاړ شه، درته وایم لاړ شه. خوشې مه کوئ، لرې لاړ شه. خوشې مه کوئ. دننه کېږو. آقا تختی، وینیسی، آقا وینیسی، آقا وینیسی. آقا وینیسی، آقا در نمونه تختی. زرکوی مرده که، در نمونه تختی. Thank you.
دورونه یو کس وژل کیږي اګیرا. هو پیدا میکړه، شکر دی چې پیدا میکړه. ودرېږه، مخکې شه. باریوان موری، من دې نه وشکرم موری. راغلم لوری، راغلم اوزلم لوری. سمدلاسه ولسوالۍ ته ځو او واده کوو، کنه نو اوزلم وژل کېږي. سمه ده ګیره، موږ واده کوو. ته اوس یو ځل اوزلم خوشې کړه. ګوره ځمکه وزه اداره کوم، پوه شوې؟ سمه ده، څه چې ته غواړې هماغسې کېږي ګیره. ولسوالۍ ته ځو واده کوو. سمه ده، ځو ګیره. حرکتونه کې بې شرفه د ته وهلې اوزلم لورې. باریوان ګوره، داسې مه کوه، ښه به نه وي. وی وهلم مورې، که ته هغې ته نه وویلې چې تا سره واده کوم زه یې وژلم. داسې نه ده، غوږ شه باریوان. اوزلم یو څه خو ووایه. زه ته لاړه شه اوزلم لورې. سمه ده مورې. که په دعا کولو پوهېږي ګیره، نو دعا وکړه. تر همدې ځایه وو. خیر دی، قربان دې شم باریوان. داسې مه کوه، ګوره ته نه ویلې زندانه خوشې وې، ډېره سزا به ووینې. که سل کله هم زندانې شم بیا هم پروا نه لرم ګیره. داسې مه کوه، ګوره عسکر مو ونیوه ګیر قمندانه، ویې وژنو. که زه مړ شم کوژدانې هم مړ کېږي. دا چل دی بې شرفه. عسکره کوژدانې سره دې خبرې وکړه. ممیشه باریوان، دا تا څه وکړل ممیشه؟ ته ولې ما پسې دلته راغلې؟ ومې نه شکړه چې تا یوازې پرېږدم کور دی جلۍ. وسله دې وغورځوه باریوان، له ما سره به واده کوې. کنه نو کوژدانې وژل کېږي. نه باریوان، زما په اړه فکر مه کوه. هغه ګیدړ ووژنه، که ته ورسره واده وکړې زه وژل کېږم. هغه ووله باریوان، ویې وله. ویې وژنه، هغه رازیل ووژنه، زما په اړه فکر مه کوه. هغه ووژنه باریوان. تا د مرګ خولې ته نشمه غورځولی، نشمه غورځولی. زه له تا سره واده کوم، خو ممیش به خوشي کوي. ژمنه وکړه. سمه ده، ژمنه ده. اوس نه وسله راکه. سمه ده، دا چې شیار رالېږلی ستونزه نشته. نوم یې څه دی؟ د جلۍ نوم چی داده. وخت یې نوم دا و، څوک پوهېږي چې اوس به یې نوم څه وي؟ پیدا کوم یې. خو شیار نور یې څه درته نه دی ویلي؟ غواړم چې هغه سر پیدا کړي. سمه ده، زه شیار ته خبر ورکوم. شیارا کار وشو؟ څه دې چې وویل هماغسې وشول. وای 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 وای، ته دې پیسو ته وګوره، دې پیسو ته وګوره. ګوره ملګریا، په دې وختو کې پیسې ګټل ډېر اسانه دي. بس نه کوي چې فکر نه دې کار واخلې. پیسې خو وشوې، وروسته به څنګه شي؟ که پوښتنه وکړي چې جلۍ مو پیدا کړه. پوښتنه دې وکړي، غوله ویه چې پیدا مو کړه. پیدا کوې، لټوې؟ ها، ورته وایې چې دا دې پیدا کوې. ملګریا، په دې ډول خبرو سره یې غوله وو. ښه، وروسته که په تنګ شو ته له دې ځای نه لاړ شه. ورته وایم چې ما هو وتښتېده. ها، همدارنګه جلۍ پردی ده ملګریا، بهر نه راغلې، بیرته ځي، همدلته خو نه پاتې کېږي. دا ته څه ډول خبرې کوې؟ اندېښنه مه کوه، زه دې په مصیبت اخته کړم. یا الله الله، ته هیڅ اندېښنه مه کوه، واخله. خبرې مه کوه، دا واخله، جیب کې دې کېده. سمه ده، په مصیبت کې مه اخته کوې، ډېرې پیسې ته اخلې. ملګریا، پروژه زما ده،
واخلا. ها دا هم واخلا. سما دا څه کوې؟ چشت ښه ورځ ولری. په مخه دې ښه، په مخه دې ښه. الله الله، دا څومره قیمتي ده. سندرا مېرمې نه زه پوهېږم چې ته څنګه سړی شیاره، خو فکر مې وکړ چې ته به ما سره داسې کارونه کې. هغه زه هغه تا لکه چې زه غلط در کړی یم، همداسې ده. دا چې پیسې ته اخیستې دي چلی هم ته پېژنې، یا دا چې ما سره دې چل وکړ؟ نه سندرا مېرمنې، داسې چې دا نو ته وژل کېږي. ته څه کوې سندرا مېرمنې؟ داسې کله کېدای شي چې زه له تا سره چل وکړم؟ والله چې رښتیا وایم. ښه نو ته جلۍ پېژنې. جانمه کله چلای لیو وسه د سازمان ما ته هغه وخت درې انجونې راکړې. اولادونو ستا دعا خدای قبول کړې ده. هوار مېرمنې تا ته مې دا انجونې راوړې دي. څنګه دي؟ هو ما هغه درې انجونې وویشلې. زه چې دا لټو مشیاره، هغه کومه یو ده پوهېږي؟ پوهېږم. اماناتی فابریکې ته راولئ. وسلارکه آخري ګولۍ دي. تسلیم شه ډلګی مشره، له دې ځای نه شي وتلی. بې ځایه هڅه مه کوه، تسلیم شه. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. دی باندې راوځه. به شرفانو هم ته ووځه. لارا تسلیم شه جلیله. دی به شرفانو ته به تسلیمېږه. به شرفانو راځي، له هغه پرېږده. وسله دې وغورځوه. ودرګا ویني سي زويا. لتا سره ډيري سبيلارم جليلا. جليلا ته توکي زويا. زايم پلارا سردار. سردار زويا جلي زوي مي وشغورا. ته هم دتا ودرګا. تا څنګه له زندانه خوشې شوې؟ ها بی ګناه وم. قمندانه پښتنه وکړه، کارتال یو ځاو ځواب راکړه. کارتال دوام ورکړه. یو ځاو دا ډل ګای مشر څنګه خوشې شوی دی؟ دې د شهیدانو د جنازو لیک د ولو قمنده په غاړه درلوده، او تر هغه سره یې مرسته کوله. زه شاهد یم. هغه د عملیاتو یوه برخه وه، مونږ چل کاوه ځکه چې مونږ غوښتل د هغه مشر ونیسو، خو کله چې تا مداخله وکړه عملیات خراب شول. ما سره ثبوت وو چې دی په خپلو ګناهو اعتراف کړی وو. داسې کوم لیک نشته، داسې کوم لیک نه دی لیکل شوی. ته بلوک ته وګرځه لومړی بریدمنه. قومندان صاحب زما امر دی واورېده لومړی بریدمنه. امر فردا کېږي. ته به هم بلوک ته راځې ډلګه نشه. خو لومړی زه باید ځینې کارونه سرته ورسوم. قمندان صاحب پلار مې د له تا سره امانت وي، کېدای شي چې زه بېرته را نشم. په تابوت کې د ایښودلو وار زما د ډلګۍ مشره. بوهېځئ. Thank you.
کا سره د ډیره مینه درلوده موري. هو مینه مې ورسره درلوده. کاشکې چې د هغه مخه نه نیولې وای. تللی په وای واده به مې کړی و. هم دومره باز دی، هغه دی ودلی ده، عسکر خوش شوی دی، خو زما نښانې وشتونکي هغه د لرې تاري نور تا پورې اړه لري. زر کوه مخکشه د نکاح تړلو سالون ته، هله زر کوه. راسه لورې. وی وژنه امره په ځای کېږي اګیر قومندانه.